د افغانستان څول لپاره د امریکا پوښانی ځانګړي استاذ زلمی خلیلزاد پر خپل ایکسپانې لیکلی چې د تیر حکومت پوښانی چارواکي د نظام دل منځوړلو پړه پر امریکا او خلیلزاد اچوي خدا سي نه دا بلکې د حکومت درا پرزيدو اصلي عامل هم دا پوښانی چارواکي دي خلیلزاد وړاندې لیکي د تیر جمهوریت حکومت چارواکي په حکومت ولې او د غرض په جګړه کې ناکام وو او د پوښانیو حکومتي مشرانو د افغانستان لپاره لاستراغلي ټول زرین فرصتونه هم له منځو وړي دي پوخانی چارواکو کې د تیر حکومت د پرزیدو پړه پر امریکا او خلیزاته شوي خو دوی خپل د جمهوریت نظام دل منځوړلو اصلي عملان دي د جمهوریت نظام چارواکو په حکومتولې او جګړه کې هم ناکام وو او د افغانستان لپاره ټول هغه زارین فرصتونه چې بای ترې ګټه خپل شوي وای ل منځوړې دي کار په هم بیا ویل شک پرته چې د تیر جمهوریت نظام په پرزیدو کې په خوانوي چارواکو برخه درلوده خو خلیلزاد او نړيواله ټولنه هم پکې وندلري دوی وی د بن لومړي کانفرنس رانیولي دګستر 15 سم پوري خلیلزاد او نړيواله ټولنه د افغانستان په قضیا کې خکیلوه چې د تیر حکومت په پرزیدو کې رول درلود تحلیل دادي چې گاونډيان او سیمهيي وادونه هم به طرف نه دی پاتې شي دوی ته هم مسولیت ورګرزي د خرنځواد له اظهارات سره زکامل موافق يم چې تیر نظام په شړلو قانونو کې ټول هغه فرصتونه چې د افغانستان دي خو د کفایې د سول او امن لپاره وو د ابس الله حکم خو بیا هیر نه کو چې د دغه کړنو تاهدا به د بون په اول کانفرنس کې کې خو دل شو او د غون را پدي خو د حاکمیت ريښتیا م چې په ټولو مخکې پات راغی او اخرینه همدغه چې دی دوه پلان دی دی لخوا اته فصده دی دی لخوا شند شو ولې هیر نکوه چې خپل خلګزاد او نړيواله ټولنه دی بوند کنفرانس نه تر 15 د اگست پورې په دغه برخه کې سهيم وو او برخه مسؤلیت کاملا دوی ته ورګرزی چې گوونديون د سیمه هوادونو هم په دوکه برخه درلوده ځنې نور بیا وای نه اواز د تیر حکومت چارواکي د حکومت په پرزيدو کې مسؤل دي بلکې امریکا هم مسؤوله ده چې د خپل پنګ او سرسلامت ویستلو په موخه هغه نظامي اوازې پریخوت چې دوی بشپړ ملاتړ درلود نتنها چې د افغانستان جمهوریت اسلامي افغانستان مسولو هغه نه خلق تنګ شيو په سات په کې وو او امریکا حمه خط خپل سرمایا او پیسې او تجهیزات لاس ورکول بلې خط سره نه دی لاس ورکول بلخره امریکا هغه نظام چې د مایا ته نکول غه پریحو خو په ټوله کې نظر دا دی چې د افغانستان جګړه د امریکا په تاریخ کې تر ټولو اوږده د اقتصادي او پوزي پلاوه ورته ګرانه تمام شوه او په بل اخره اڑ شوا چې د دوهې هوکټه غاړه کیږي او لا خپل متحدینو سره یو ځای افغانستان نوږي خو ځنې نور بیا پدی اندي چې د امریکا په مشر د ناتو د يرغل پر وړاندې شل کا کی کی کال افغان ولسم نسترډي کې دونکو مبارزه وکړه او قرباني هم ورکړه چې په بل اخره دغه مبارزه د 2021 کال دګس میاشتې پر 15 لسمنيتي بریالي شو